بسم الله الرحمن الرحیم موږ تاسې په خپل تیر درس کې په کنډیشنل سټرکچر موضوعګانو کې په ډیرو خبرو باندې خاطرې کړې ولې موږ ویلي چې کنډیشنل سټرکچر کې موږ سره یو اف و خالي ښه چې الس هم نه درلوده خالي هغه وخت کې به کار کېده چې کله ترو بل اف الس و چې ترو فاز دواړه یې کنټرولولی شوې ښه بل اف الس اف و پوه شوې که نه چې که چېرې یو شرط غلطي بیا بل بل ملټیپل کنډیشن و بل نیسټډ اف و که نه نو دا هغه کنډیشنل شیان دي چې موږ ورباندې کار کوو په دې کې یو وسیلی شی چې بل موږ سره په کنډیشن سټرکچر کې پاتې هغه سویچ ده ښه څه شی ده سویچ ده سویچ به که درته ووایم سویچ لکه د اف ال صف غوندې ده سویچ دا هم د کنډیشن یا د شرط د چک کولو په خاطر باندې استفاده کیږي ښه د څه دپاره استفاده کیږي د شرطونو د چک کولو دپاره ښه او بل د دې لکه نیسټډ اف غوندې سو شرطونه چې دي دا سو شرطونه رخت لاس ګوري او صحیح دا ټول دا شرط او دا شرط دواړه څه کوي یو ځای کوي نه شوې پوهېږم نه اوبخې نه نه یو ځای کوي اشتباه مو وکړه ده لکه د اف ال صف غوندې ګوره موږ ویلې که جامع د اف ال صف کې نه وګوره سو شرطه چې کوي خو په هغه شرط کې بیا څو دانې اجرا کیږي یو دا هم همدقسې ده ښه سویچ غوندې خو سویچ چک کنسټنټ ویلیو سویچ چک کنسټنټ سویچ چې دا ویریبل نه چیک کوي هغه سر یعنی ویریبل چیک کوي خو په دې معنی چې ته نشې کولی ملټیپل چې یوزر نه انپوټ واخلي هغه چیک کوي بیا دا چیک کوي پوه شوې یو ثابت شی کولی شي په څو کې چیک کوي او بل دا حتما چې په څو شرطونو کې یو شرط څه کوي اجرا کوي لکه د اف ال صف غوندې کار کوي د اف ال صف غوندې ساختمان لري اوس ګوره راخلو موږ تاسو دلته څه کوو نډبینس خلاصو موږ تاسو یو څو مثال راخلو دلته بیا هم ښه خو د څه شي په ذریعه سره یې کوو دا ځل د سویچ په ذریعه باندې یو مثال درته کوو ښه اوس راخلو موږ د عنایت په نوم باندې د کوم فایل موږ سره ده ښه یا دا ټیسټ پر دا خو هغه اف الس هو که نه مثال چې موږ کړی چې ملټیپل شرط راځي دا به ټول راواخلو پاک به په مین میتود دا شیان تر دې چې پورې به پاک هغه مین میتود دا قسمه پری او دا به موږ هر شی لري کو دا کلاس چې نه استعمالو نو څه کوو چې نه موږ انپورټ کړی دا موږ ته نسو کو لري اوس غواړم درې ویریبل جوړوم انټیجر نمبر 1 او بیا ورته یم چې کاما نمبر 2 ها او یو دا نه چار کریکټر ډیټا ټایپ نه جوړو کریکټر ډیټا ټایپ په بیان یو حرف ښه کریکټر او پی یا اپریټر په نوم باندې صحیح شو او پی مساوي تر چې سره جمع سره په او پی کې مې چا چولې دا جمع چولې صحیح شو اوس زه د څه وایم ورته یم کچیرې په او پی کې جمع والا دا دواړه د دونه د جمع کې نمبر 1 مساوي تر سو سره اته او سره کاما نمبر 2 مساوي کې نه کنه مې درته څنګه سو سره ښه کاما مساوي شو ګوره مونږ یو نمبر 1 کوم ویریبل لرم یو دا په یو کې اته پراته دي بلکې پوه اوسه او یو د او پی په روم باندې ویریبل لرم چې پاره کې سو پراته چې شی پراته دي جمع ز دا زل داس یو کنډیشن یا داس یو شرط لګول غواړم ښه ورته وایم چې چیرې سو اوسېدله سویچ تر از مرتبه هم چه سوشه او که سویچ ها نو چی بولی که؟ سویچ کلیمه بولی که سویچ کلیمه مو چی بولی کلا در سویچ نو روز تا با قوس خلاص که چی بولی که؟ قوس با خلاص که شرط امون پا کم شی بانده در؟ نمبر رو بانده پا اپریتر رو بانده شرط مو پا اپریتر بانده در کنه کچی رو جمع و کچی رو منفی مو پا کم ویریبل بانده چی یا پا کم شی بانده چی ستا شرط تو آغای این دلتا بده اما بنام مرکه اول با سویچ وری که وارد قوسون بخلاص که ده شرط منز که بده سو ورکه نوم بای ورکه چی مثالا مونگ پا دیمان شرط او دین او روز با سویچ خلاص که و قوس بابا دا سو مونگ سرده چی شی؟ سویچ دا مونږ را واخیست دلته مونږ یو سویچ کول بار دا سویچ بار شو اوس دلته مونږ ورته لیکو کیس چه شی ورته لیکو کیس کیس مونږ حالت کیس کې ورته لیکم جمع صحیح ده یعنی کچيري په اپریټر کې چی والا جمع والا نور ټایم چې سیستم سیستم کې اس کوډ کو کنه سیستم ډاٹ ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنٹلن پرنٹلن کا او پرنٹلن کے مختصر او خیر ورته وایم چې سره ته وایې آفرین نور ته هم چې نمبر 1 جمع نمبر 2
شرط خلاص شو کنه یو کیس نو دلته به بریک کوي څه به یې کوي بریک چې یعنې که چیرې هغه شو نو دا کیس دلته څه وکړه خلاص شو یو کیس دا اوس ورته وایم چې کیس بل کیس کیس منفي منفي حالت کې ته څه وکړه پوه شوې بیا ورته وایم چې سیسټم ډاټ آوټر ډاټ پرنټلن او پرنټلن کې سره ازو ورته وایم چې وایم سیمی کولن ورته وایم چې نمبر 1 ماینس نمبر 2 او بیا څه وکړي بریک یې ها دا دې بل اخیس مشکل خو نه دی کنه انشاءالله اوس دا مونږ راوخست ورته وایم چې سره کیس کیس چی شي سر ڈبل ڈاٹ نو تمام چھ سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹلن او پرنٹلن کس طرح ہوا ہے پتہ چھ نمبر 1 ملٹی پلائی بائی نمبر 2 صحیح شو او اس پر تو ہے سو کے کیس او رکھتے آخرین بریک از کدی چھ کار کلاس دی نو سب سو کے بریک دے کے او اس بل اخری کیس مو تو ہے کیس کیس چی تقسیم با ورکم صحیح نا ڈبل ڈاٹ ورته چې په تقسیم حالت کې څه وکړي سیسټم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹلن او خلاص ورته چې څه شي نمبر 1 ڈیوائیډ بای نمبر 2 ها نمبر 1 ڈیوائیډ بای نمبر 2 او په اخر کې څه وکړي بریک کې خلاص اوس کې یو هم نه انده کوم یو else ورکاو کنه اخر کې به مارک else یعنی کده ونه اوس دلته چی کو دلته یو کیس دی ډیفالت پر چی چی بونو ډیفالت ڈیفالٹ یعنی کہ نہ دا کیس ہوا نہ دا کیس ہوا نہ دا کیس ہوا نہ دا کیس ہوا نہ کم کیس پہ ڈیفالٹ کیس پہ ڈیفالٹ کیس کے بہت صورت ہوئی کہتا ہے سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹ ایلن اور وہ دیوائی جیسا شیف سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹ ایلن کی دیسا ہوا ہی وہ دیوائی جیسا سوری وہ بہا رانگ اپریٹر اپریٹر دیچی شاید غلط دا اس سے کل ازدار آر آواخلم دا رن کم خواہ ما تا آؤٹپوٹ کی چی وای دوڑا جمع کئی را خیئی خواہ ہاں تا ہر میں عمل کبھی دیو پاس خواہ اس آؤٹپوٹ کی چی را خیئی یو سلو دیر زکا چی آل تا دا قصہ بڑا خواہ زر آزم مرتیم دا اس آؤٹپوٹ کی چی را خیئی درس خالی درس با خیئی مزمون جو را نہیں خالی درس را او چیر را واخ لمرته ما چې سره وخه په دې کې زار برا وخه سره نه کو او دا چې سره وخه او که ورته چې اوس چې راخی نه اوس اوس نه راخی اوس را دوای چې رانګ اپریټر زګډی فاډ حالت ته لاړ ها نو سویچ ساختمانم دا کې دی شي بعض زینو کې د پروګرامې وګورې چې په سویچ باندې خلک یو کار کوي بعض نو دا به تاسو معلوم نه هغه دا ټول کنډیشنل سټرکچر زموږ سره خلاص شو د خیره ها په کنډیشنل سټرکچر کې موږ سره چی ول اف او اف ان سو اف ان سی فو نستری فو او من چیو سویچ نو په دې ټول باندې موږ کار هم کوو او پوه شو په سویچ کې موږ نه سامنے نه ترته ولا کوم ځای کې کنه نو کولای شي په پوه شو بل موضوع چې موږ تاسو خبرې پی کوو ډیسکس کوو او وایو هغه به چی شي وایو هغه موږ نن موږ تاسو لوب چی وایو لوب چی شي دی لوب از ا میکانیزم لوب از ا میکانیزم which is used to handle repetitive task پوه شوې لوپ یو روش ده یو طریقه ده خواه لوپ از ا میکانیزم ویچ از یوز تو هندل ریپیتیتیو تاسک لوپ داس یو روش یو داس میکانیزم او یو داس طریقه ده چې تکراری عملونه سکی لوپ یو روش ده چې تکراری عملونه سکی کنترولوی نه بگی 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 د تکراری عمل د پاره چې یو عمل سوزلی باید تکرار شي چې یو عمل به سوزلی تکرار شي د دې کار د پاره موږ تاسو ګور مونږ د جاوا ولې وایو پروګرام به جوړ کړی شو پروګرامونو کې بعضی کارونه چې تکرار کیږي یو گیم دا موټر یو ځل ټکر سی بیا له سره سی بیا له سره سی بیا له هغه یو کار سوزلی سکیږي تکراری
ای مار دانه ده مار گیم دل ته پیدا بیا پیدا کی بیا پیدا اته کار تکرارم تکرارم دی روجینو کې کارونه لوب زغسیات کاری خرچ پروګرامینګ نلوب داسی یو روش ده یو داسی میکانیزم ده یو داسی طریقه ده چې یو عمل دی تکرار په خاطر سکیږي استفاده کیږي اوس لوبس مونږ ځان سره لرو دوه قسم ته څو قسم ته لوب لرو دوه قسم ته یو دی ډیټرمایند پوه شوې او بل چې دی انډیټرمایند لوبس دی ډیټرمایند لوب او انډیټرمایند لوبس ډیټرمایند لوبس کوم لوب ہوتا وای او انډیټرمایند لوبس کوم لوب ہوتا وای په دې خو پیږی کنه ډیټرمایند لوبس هغه لوبس دی چې نمبر اف اټریشن یې معلومه وي نمبر اف اټریشن یې معلومه وي یعنی دوران دغه معلوم وي چې دا لوب به څو ځلې اجرا کیږي دا کار به څو ځلې تکرار مخکې له دې چې اجرا شي هغه معلومات یې دې ته چې وایي دې ته ډیټرمایند لوب وایي او انډیټرمایند لوب هغه دی چې نمبر اف سایکلز یا نمبر اف اټریشن دا هغه معلومه وي چې دا لوب به څو ځلې چلیږي ښه نو هغه ته انډیټرمایند لوب وایي په ډیټرمایند لوب کې موږ سره چې کوم لوب دی یو لوب دا اف عمو بخې ډېر وایي فار کوم لوب فار ایچ هم شته ده خو ډېر پکې نه غږېږو په ډېر انډیټرمایند لوب کې موږ سره چې کوم لوب ده هغه لوب ده وایل لوب او بل کوم لوب دو وایل وایل او دو وایل دا موږ سره چې شي دي دا موږ سره دي انډیټرمایند لوب او دا برنۍ لوب چې دا موږ سره چې شي ده دا انډیټرمایند لوب په پیسې د سر خلاص اوس یو عمل تکرار د پاره یو ساده مثال زتا ته اوس د پاره مو سمه تا په کنسول کې گرافیک کم کار نه کوو کنه زه راسم د تلی کما زه وایم چې ما ته دی سل زل راوخی چې اتلان کمپیوټر سنټر سو زل راوخی نه بس نه ډیټرماین کې نه سل زل به مونږ لیکو سیستم ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنٹ لاین او بیا ودا پکې لیکو دا څو نه جنجال خو مونږ د لوپ په اساس سره دا کولې شو په اسانه هندل کو فار لوپ سنټیکس یا ساختار سخیل نه دا فار لوپ د پاره پتا سه په خپل اول فار کلمه وکړو کومه کلمه به وکړو فار به ولیکي د هغه نه وروسته به قوس خلاص کړي غټ قوس غټ قوس به وبخې وړه قوس نه کنه دا قوس به خلاص کړي اول تاسو دې ته یو سٹارټ پوینټ واخلې لوپ د سونه شروع سی ته وې د سونه شروع سی لېونه نو انټیجر ای مساوی کړئ یو سره یو لوپ مو شروع کړه سونه لېیو دا د سٹارټ پوینټ سو خلاص شو دین وروسته به تاسو سیمی کولر ورکړي دا به دلته یعنی یو سټریچ دا لوپ څو ځلې وچلېږي لس ځلې نو دلته به شرط ورکړي ورته تر هغو وچلې نه تر څو چې ای وړوکې ده یا مساوی دله لسو سره صحیح شو کنه په دې شرط کوم پوه شوې کنه اول به سټارټ پوینټ ورکو سټارټ پوینټ مو ورکو او بیا ورته دي چې تر څو پورې چې ته چلې تر اند پوینټ به ورکې اخر او دین اور سیمی کولن دلته یو اپریټر ورکې چې او ته وایي چې ای پلس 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 څه کوي یو ډېرې ماینس ماینس څه کوي ها ای پلس پلس یعنی په ای کې یو یو ډېر اوا دا د لوپ سنټیکس یا ساختار سو ها یو یو مختصر اوس موږ تاسو دا کار خو کدل ته دا مو جوړ دین اور ستبه لکه څنګه چې اف تم باډي ورکوله سويچ تم باډي ورکوله همدا سه بل لوپ ته هم باډي ورکې ها دلته څه ورکې خلاص کټ کاس غټ قوسونه خلاص کا او پر اوس دلته کوم عمل چې ته لیکي هغه به سوز لري اجرا کیږي لس سره ما زکه ته موږ تاسو دلته دا عمل اوس ولې لس لري کیږي تاسو ته سیستم د دې مې طریقه هم درو موږ راځو لیکو دلته سیستم ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنٹ ایل ان او مې لیکه پکې چې سشي اتلان کمپیوټر سنټر ها دا مو لیکه دا مو چې کله دلته ولې کړ ډبل کوټیشن او قوس بند او سیمی کولن صحیح شو دا پی څه جوړ شو اوس څه کار کول غواړو اوس راسو موتا دا سیستم هم برابر کړ چې سیستم ډاٹ آؤٹ ډاٹ پرنٹ لري اتلان کمپیوټر سنټر دا اول شرط ګوري شروع وخت لري یو اول راځي دا شرط ګوري ها لوب څه وخت اجرا کیږي هغه وخت اجرا کیږي تر څو پورې چې دا شرط صحیح دا شرط غلط څه نه کیږي اول په ای کې څو پرو دي یو یو لاله سونه وړو کې دا صحیح ده نو راغی دا سټیټمنټ یو ځلې د تاته ورکړ کې درو په دې اتلان کمپیوټر سنټر ها
بیا لدی ګوره فکر دی چې لوب لدی زنه برته دا سټیټمنټونه چې ټول خلاص کوم سی سی د سی سی دقه چې دل درازي ای پلس پلس بیا کی یو ډیر ک ای سو سو یا یو خو سو سو دوا سو کنه دوا لا سو نه وړو کی دی نو بیا راغې دلته بیا راکته سو شرط صحیح وو نو بیا سو سو راکته سو بیا تا آؤٹ پټ کې درکا تعالی کمیشن دوم ځل لپاره بیا دل درا یو پک ډیر ک ای کی سو سو دریش ول شرط څه ده بیا راځي سلور پنځه بالا خره په ایک لس راغله په ایک سو راغله لس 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 نو وړو کی دي لس لس مساوی دي مساوی دي بیا شرط څه ده نو راغې راکټ سو تعالی نه لسم ځل لپاره مور کو کی درو خد بیا یو پک ډیر کی ایک لس سو سو یو لس لس نو وړو دي مساوی دي نه شرط لس په دې نو ځان نه اجرا کی نو په دې خاطر باندې نه جلا سره اوس ګوره موږ او تاسو عملا دا کار کول غواړو موږ ګوره زره خلم یو سنتکس ته جوړ فار فار لوپ چې جوړوي نو موږ تاسو امر سړي دوه خپل فار کلمه نه قوس خلاص سٹارټ پوینټ ورکو انټیجر اے مساوي کر سو سره الله سو سره سیمې کوله صحیح نه تر هغه چلی چې اے وړو کې دا یا مساوي ده الله سو سره صحیح سو سیمې کوله او اے پلس پلس په اے کې یو یو سکا اضافه کا او رازم لاندې ورته چې سیستم ډاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹلن او پرنٹلن کې موږ سره وخې راو دی خی چې څه شی اتلان کمپیوټر سنټر اوسې پروګرام هم د آؤټپوټ کې سوزلې ما ته راکړي اتلان کمپیوټر سنټر یا وسلا فاری مې زه هم کار وو ته کوم شروع نه لاسو نه خسته نه یا وسل د بار اوس ور نامه ساري ده کنه مینه او زر اعظم ورته وایم چې دا سوکا یو نه کزا یو نه شروع اوسې سوزلې راکړي لزلی تا کاغا سٹیٹمنٹ مونگ سر دلتا سو زلی اجرا کی گی لزلی اجرا کی گی یو کار بلکو مار آزم دلتا بیا لی کما اے پلس پلس او سی سو زلی را خی گی شل زلی آفرین خی خبر دی تو غلط لائے بلی علیکم السلام السلام اللہ خوب استی بخیر قراریز چی تو شد؟ بسیار زیاد ببخشی خیر آخد زحمت دانه مید که میمان باز گم بشود خواه وقفه اینان است سعیس ما او را اندل میکنم مشکل نیست سعیس چند بجه ای هسته؟ نام ده امروز سیسه آه سیسه آه خدا خدا حافظ ده نه ایجره کی بستم ده نه ارس کنیم نه ده لزلی خیلی نه پینزه زلی کی ده روز پینزه زلی گوره تا تا ما سیناریو خود ده پا ای که اول نسو دی یا اول نسو دو که ده نراکه تسو ده اجرا که بیا پا ای که اول یا ای که سو سو بیا یو پکې بیا لري درې صحیح شو کنه یو کې سوس و درې بیا راغی درې لاس نو وړي صحیح ده دوم ځله دا بیا سو اور پور ورک بیا یو پکې بل ډیر یو کې سوس و شاله بیا یو بل پکې ډیر تر یو کې سوس و پنځه سو پنځه لاس نو وړي بیا راغی درې مزل نه پاره دی اور پور ورک صحیح ده بیا یو پکې ډیر کې سوس و بیا یو بیا پکې ډیر و صحیح ده کنه او هم وړي ول لاس نو وړي بیا سلارم سره پاره دا اور پور ورک کنه په یو کې بل ډیر کې سوس و یا تشوا اته یې بلم پکې ډېر کا نه صحیح ده کنه نه له لاس نه واړه دي راغی ټین سم زل د پاره انده او کوو بیا یو پکې ډېر کا سوس ول بیا یو پکې بلم ډېر او بیا یو رس شرط غلط شو دې کې نو بنز زل کې ها کا په هیڅ کنه بلې څه څه کدا اوس دې دې موږ او تاسو تر واخلو رانه کو مینه بنز زل شو ها او کدا تا وی منفی منفی یا بیا کما کدا منفی منفی کم ز اوس و او کما ی اخری اوس بسو زری جرا کی اوس ولی اوس خو هته ترینه کما وی خو تو سو ګور کنه کما ی څنګه ته ګور د علاجی کو در سره ای که سو دا نو یو لاس نو ورو کړه راغی د اس کا وی خو زای بیا یو تر منفی که سو سو صفر بیا پور تر راغی یو په تدیر ته یو ورو کړه بیا ورو کې بیا راځي بیا دا کې نو څو ځله درلاسه لاسه نه ونه یو ځل ونه نه وس ګورم یو کې ګورم یو دا
یو لګړو کې الله سره راخته شو صحیح نه ورکه نه ورکوټ کې راو خو ده بیا وته نه کوم قصوص صفر بیا یو پکړې د قصوص یو لاس بیا راغې بیا د ورکوټ بیا صفر بیا یو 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 نو دا لا ته نه هیڅ خو ها زګدا همیشه هم د سې روان د سيناريو هم د سره روان د اوس کله زدا راوخل مرنه کوم ګوره سایره کوم دا ما سم د سره روان دی نه ته ګوره سکول وا سوسنه ورکوټ کې ورکړه نا دا څه څه ویني ا دې دا موږ سره روان یم شه دا بار دا پروګرام ماته ته کوم ځو کې نو هدف دا چې هغه سختار باندې پوي شو سبا ته به کینن نو په دې باندې د سر خلاصو کنه چې موږ تاسې د ته دا راوخلو نو سټاپ مې ښه دا به ورته څه وکم ماینس ماینس کې کومه د څه پیسې او یو کار به وکړو دې نه دا سټاپ ته کو سې شو کنه نو تر کولې شي دا دلته ګورم ته نن تاسو سوم رازلی تر لاسه کړ کدا دې پرې خوي تر سار وخت په سار باندې پرې نه نه زکه هغه شرط همیشه د پاره توګه ها زرا سمورته چې ایم مساوی کلا شلو سره اوس وزل اوټپټ کې دارا خي بیخی آفرین یعنی بیخی اجرا کیږي نه صحیح شو دا لوپ یعنی کنډیشن بالکل نه اجرا کیږي او اوس یو کار بل کومه یو کار بل د سکو مسوزه دی راخي اوس نو سوز دلی اوس راخی لا سلام نو لوی دی کنه خو راځي یو کمی بیا یو بیری بیا یو بیری همیشه دا بار هم غشت پاتې ها اوس ګور نو تاسو دا راخو نه بیا روان ده لا یتنای لازم به په خو صورت کې راخی چې دا نه دا نه او په دغه ځای کې دا چی شي څه کار دارل کو لازلی شو زکه یو را کمیږي نو دلته خو به تر ډیری کنه کنه باډی منس کې ها نو دې تاسو ویل کیږي دې تا ویل کیږي لوپا الو خې ممتاز جوړ په خیر قراری ده سیار ته خدا والا باندې په خدای ته سبا نه ماسه بیخ ډیر والا لتا نړیر باندې اس ته کډیر صاف موسر پاسه وای خو اگر ز نیمال ته وظیفه کارونه واغه پاتې واغه پسند ګرځې ته لندل تا کورس کې مو ماغه بل حکمت دوی ته مرتن وای بيخي سره سره دردانه کړې مو ها خو بس ته کومک نه کای کنه تاسو کومک کولای چیر د ما ونفس نه غټا وسو جه منت نه ما تا کومک نه کای کنه مال زاس تا کومک کولای د انیمه د ما سره نیمه کړې وای ها نو اوس داسې ګوره که نه په دې حساب کې که موږ ویلې راوایخلو نو بیا به دا څه کېږي لس ځلې به یې راخي ځکه چې منفي کېږي او یو کار زه بل درته کوم اخري ته قشې راته ووایه زه ورته سیستم ډاټ آوټ ډاټ پرنټل دا به وکړو بیا به د خیر سره سبا در کې تفصیلي وغږېږو دا مو کېږي اوس به چې راخي اوس شل شل یوازې شل دا به شل اتل نونس اتلس دغسې به را کمیږي یا یو ځکه هغه ای کې خو یو ځل شل دي بل ځل نونس وي بل همداسې ګوره ښه له شلو نه تر ریورس به راځي تر لسو پورې ښه سر چپه پوه شوې ودلې ده که نه شل نونس اتلس صحیح ده که نه دا به دې ته وایي لوپ ښه دا فار د سبا ته مې شلو سره غږېږو د خیره ښه دا راخلو دا به سټاپ کړو